بصیر احمد نومیږي، په فراه ښار کې اوسیږي او د کولرونو جوړولو کاروبار کوي. دی دوې میاشتې مخکې د چکر لپاره هرات ولایت ته تللی و چې هلته په کرونا ویروس اخته شو. زما وخت کې ما مریض شده بودم و وقایه میکردم و در خانه خود قرنطین کرده بودم تا نتیجه ام آمد. نتیجه هم که آمدم اونجا خانه قرنطین بودم، بعد رفتم شفاخانه اونجا قرنطین بودم. شکر خدا از خانواده کس را نگرفته. بصیر احمد وایي کله چې د هرات فراه ته راستون شو نو سرخوږي، تبه او ځاندردي ورته پیدا شوه. ډاکټر ته ورغی او له دوا سره یې یو څه ناروغي کمه شوه، خو کله یې چې د کرونا ټیسټ وکړ ټیسټ یې مثبت وخود. مردم باید در حفظ محیط زندگی خود کوشا باشند، چون یک ویروسی کشنده است در تمام جهان است و انشالله که ما افغانستان مردم مسلمان هم از ویروس نجات یابیم. بصیر احمد یو له هغه کسانو دی چې بېرته له ناروغۍ رغېدلی او د قرنطین او ډاکترانو سپارښتنې یې په پام کې نیولې دي. د فراه روغتیایي مسوولین وایي چې په دغه ولایت کې تر ډېره په کرونا ویروس اخته کسان له هراته راستانه شوي دي.